گران کتن کو السلام علیکم استاسو روان دی دا یو دو بوتل پرتی دی دا انجیکشن دی دیتا پنسلین 40 لا کوئی دا ډیر زړه نقصان ده خو ډیر کرامت نقصان په مختلف بیمارو کې بدا مونږ استعمالول په نن وخت کې دا په مارکیټ کې په دویم نمبر کې لګا پاتې راغله د دې ډیمانډ کم شو او د دې استعمال هم تقریبا کم شو دیم نمبر ته وایي چې کومه ده دا چې په غلطۍ کې انجکشن شي نو دا په وجود کې سال دغه کیږي نه جذب کیږي نه جذب کیږي نه دا آغازه غوټه کی او دانه جوړه شي او بیا سروې دغه د لاس سټ نه شي کته کولې بیا نه شي روچتولې بیا به دې ته بره غیاک دی ځکه چې د سټ بیا نه کته کیږي او دغه د ټیکولو لپاره به بیا سو سو ورځې لګیای او هغه ته به مالش کې آغازه دانه شي دغه نه بیا غ نو چې کم دی هغه د اپریشن په ذریعہ باندې مونږ باسو دا ولې دا د دویم نمبرې په وجه باندې زه خپل پریکټیشنر رونو ته دا سوال کوم چې تاسو یو سړی د پیسې اخلي نو تاسو خپل پریکټس مو پیل کوئ ځکه چې ته کله دویم نمبر انجکشن په غلطۍ کې مو کې ته خو په دې نه کوي چې هغه ګیندار ځان دی زه به ولګوم خو په غلطۍ کې هغه انجکشن ته ونه پیژنې نشاندهي ونه شي او هغه ته ولګې او چې کله ته هغه ولګې نو هغه ځای افسس کی اکثر دیہاتوں کے داسی کی گی او بیا مالکان راضی چې بھائی جمع سروس پڑتے تھے رشتہ نے روانہ شوے دا او سر نے شکتہ کو لے بیا گیلا منگتا ایڈوائز ور کہ بھائی دا تگایا برک دا او ددے پڑھا لو گڑو یا آیوڈک سو بھائی ددے مالوشو کا چراسٹھ پوس شی اکثر آغاز دانشی او داغے نے بیا آغا آگے کے پسو شی آگا پس بیا منگتا آپریشن پر ذریعہ بھائی داغاز نے اباسو او چکه پورې دغه نیو وتی نو دې سر نه شرکت کولې دا یو ډېر ګران پروسس دی د سروې لپاره ټول رونه له پکار دي چې د انجکشن کوي نو چې د دې د اصل نقل پہچان ضرور کوي نن سبا ګړو بيجو والا غریبانان کم کنډکونو والا چي دي هغه د 40 لک پنسلینو استعمال ډېر زیات کوي هغه دې ته خوشاله کی چې په پلاني دکان کې مالا په 50 روپې انجکشن راکاو په دې دکان کې په 100 روپې دی خدا ترا پتہ نہیں چلتا چرا پپا 500 روپے کم ورکئی دا نقل لے او پسل چکم ورکئی دا اصل لے دے اگر نقل والی او خپل ساروی پخپل تباہ کی تاسو لپاره کار دی چرا خپلو سارو لپاره اصل چیز یو سے دا نقل نزانو ساتے پریکٹیشنر رونو لم پکار دی چرا دے دا نمبر مخنیویو کی او دا دے استعمال بالکل ختم کی زکا چی منگے استعمال ختم نکو نو دا دا مارکیٹ نہ نہ ختمے گی منگ لپکار دی چمنګ د دې د وایو بایکاټ کو چې کوم دویم نمبر دی چې کله موږ بایکاټ کو نو دکاندار به دا بیا ناخلی په دې باندې پیسې نه باندې ځکه چې دا به نه خرڅيږي نو مهرباني وکړه خپل پریکټس مې پیل کوي خپل نوم مې بدناموي موږ ډېر خوارې کړي په ډېر خوارو باندې موږ دې دغه تر رسیدلیو نو پکار نه چې په یو معمول شي باندې موږ خپل پریکټس تبا کو پکار دې خچان مينو کې او خسي زو لګوي کتر یو زمیندار نه 40 روپے 30 روپے زیاتې والی خو چې تاسو یې علاج کو نه غو مطمئن شو ته مطمئن شوې بار بار رونو ته درخواست کوم چې بالکل له دویم نمبر د وایانو بایکاټو کې ځانو ساتي دا بس تاسو پریکټس هم پیل کړئ که زما دا ویډیو مخ وخی دا لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ وسلام